السلام علیکم پښتنو ستړي مشه ډیر کسان د ټیک ټاک د سیټینګ په اړه کې پوښتنه کوي چې ټیک ټاک آی ډي ته مونږ څنګه سیټینګ وکړو چې په هغه کې بیا مسلې نه وي. خاص سیټینګ درته زما د خپل ټول اکاونټ خایم چې ما په خپل اکاونټ کې د کم ځایونو سیټینګ کړی دی نو هغې نه به تاسو ته اندازه وشي او په هغې سیټینګونو کې درته خپل پوینټ هم خایم. په دې ویډیو کې دا ویډیو مکمل هم وګورئ او خپلو ملګرو ته یې شیر کوئ. هغه ستاسو خپله مرضي ده. ټولو نه اول چې کله تاسو اکاونټ جوړ کړو یا ستاسو خپل اکاونټ دی خو هغه اکاونټ اوریجنل دی مسلې پکې نشته نو د ټولو نه اول به تاسو د خپل ټیک ټاک آی ډي سیټینګ ته راشئ. په سیټینګ کې پرایویسي یو داسې آپشن دی چې هغه ستا د اکاونټ مطابق ټیک ټاک تاله اجازه درکړې دی چې سیټ یې کړه. نو په دې کې د ټولو نه ضروري څیز د یو کې اکاونټونو یا یو اس ای اکاونټونو دپاره چې ته په هغې باندې هاي آر پی ایم واخلې نو آر پی ایم امپورټنټ دی. د هغې دپاره اولنی سیټینګ دی دا په دریم نمبر باندې په پرایویسي کې چې کوم سجیسټ یور اکاونټ ټو ادرز په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته وګورئ دوه آپشن دي دواړه ما کولاو کړي دي. ما دواړه ځکه کولاو کړي دي چې دا اکاونټ زه غواړم په دې کې زه ټیکنیکل ایجوکیشن ورکوم آر پی ایم دی هاي نه راځي خو دا زه پښتنو ته غواړم دا زه انګریزانو دپاره نه چلوم نو دا دواړه ما کولاو کړي دي. په دې کې به اولنی آپشن که تاسو د یونایټډ کینګډم اکاونټ استعمالوئ یا د یو اس ای استعمالوئ اولنی به هم آف کړئ او دا دویم که ستاسو په موبایل کې فیسبوک د امریکا دی یا د یونایټډ کینګډم دی نو بیا دا آن کوي خو که فیسبوک آی ډي ستاسو پاکستاني آن ده نو دا دواړه به بیا بند کوي. دا سیټینګ خو وشو. کله چې دا وشو د هغې نه بعد د اکاونټ خو به پرایویټ کوئ نه دا به پبلیک کې ساتئ. دلته یو دوه آپشن دي فالوینګ لیست دا بند ساتئ. د دې سره ټیک ټاک تا ته پرایویسي کې اجازه درکړې چې دا کس زموږ سره صرف او صرف په ویډیوز کې خپل انفارمیشن ورکوي. دا امپورټنټ دی او باقي چې کوم څیزونه ستاسو خوښ وي میسیجونه وکړي یا نه کوي نو یو دا سیټینګ شو. دویم سیټینګ به خامخا دا کوئ سیکورټي ایشو کې. سیکورټي ایشو ته چې کله راشئ نو 2 سټیپ ویریفیکیشن دا به خامخا آن ساتئ. دې سره ستا هیومینټي شو کېږي چې دا یو انسان چلی روبوټ یا کمپیوټر یې نه چلی. او دویم دا دی یور ډیوایسز. دا چې کوم دویم آپشن دی په دې کې ټیک ټاک تاته وایي چې ستا دا ټیک ټاک اکاونټ په څومره ډیوایسونو کې آن دی نو دا په ډیرو ډیوایسونو کې آن مساتئ. دا ټول چې څومره ډیر دي پکې هغه به ترې ریموو کوئ او بیا به ستاسو والا دا سیسټم هم ایکوریټ وي. ټیک شوه. هغې نه بعد بیا تاسو دلته چې کوم اپلیکیشن دی هغه خو صرف اجازتنامه ده چې ستا دا ټیک ټاک کومو اپلیکیشنو ته دی نو که فیسبوک ستاسو پاکستاني وي نو هغه ته دلته نه ریموو کوئ. ټیک شوه. کیپ کټ زما والا اجازت دی. بروز سیټینګ چې کوم دی زموږ سره په دې کې آوټو فیلینګ دی چې زما ایمیل دا دی زما معلومات دا دی زما پیمنټ انفارمیشن دا دی نو هغې سره هم څه خاص تعلق مه ساتئ. د دې نه هټ کې لاندې یو بل آپشن دی کنټینټ پریفرنس ته به راشئ. په کنټینټ پریفرنس کې 2-3 څیزونه یاد وساتئ. یو دا سټیم والا آپشن دی دا آن کوي په دې کې ټیکنالوژي باره کې چې څومره ویډیوز دي هغه په دې کې. دویم ستاسو سره مینیج ټاپک دی. مینیج ټاپک کې دلته تاسو راکولاو کوئ او په دې کې تاسو د خپلې خوښې مطابق ټیک ټاک فار یو فیډز جوړولی شئ چې زما په فار یو فیډ کې دا څیزونه چلیږي نو ستا والا چې کومې د دې ټایپ ویډیوګانې دا به بیا هغه خلکو ته ریکمنډیشن کېږي. کریټیو آرټس مطلب که زیات غواړي زیات یې که کم غواړي که وایي چې بیخي نه غواړم بند یې کړه نو دا ټول سیټینګ د دې ځای نه کولی شي. د هغې نه بعد ریسټرکټډ موډ هغه ویډیوګانې چې هغه ریسټرکشن وي مطلب په هغې کې وایلیشن وغیره یا داسې څه مسلې وي د ټیک ټاک کمیونټي ګایډلاینز خلاف هغه دلته نه آف کړئ چې هغه ویډیوګانې تاسو ته بالکل اډو راځي نه. فلټر کیورډ د خپل کنټینټ مطابق وغواړه چې دلته کیورډز 8 کې 10 8 12 هغه شان ویډیوګانې به تا ته فار یو کې راځي او دا ستا ویډیوګانو د دې کیورډز د وجې نه به هغه خلکو ته هم ریکمنډیشنز کېږي. فرشنګ کولی شي د فار یو فیډ اني ټایم مطلب د یو کنټینټ نه بار بار بور شو نو هغه فرش که هغه کنټینټ به بیا بالکل راځي نه. ښه د هغې نه علاوه یو بل سیټینګ دا دی چې کله تاسو ویډیوګانې کوئ نو په هفته کې یو ځل دلته فری اپ سپیس ته راځئ او دلته چې کوم فری اپ سپیس دی کیشز او ډیټا دا ډیلیټ کوئ دا کلیر کوئ په هفته کې یو ځل خامخا کوئ. دې نه علاوه چې کوم ډېر امپورټنټ سیټینګ دی هغه درته اوس ښایم او هغه دا دی که تاسو غواړئ چې خپل ټیک ټاک کې ستاسو ویډیوګانې دا ټیک ټاک ته اجازت ورکوي چې دا نورو خلکو ته په انسپایریشن کې ښایه. که څوک موټیویشن غواړي لکه ما خپل ویډیوګانو اجازت ورکړی نو ټیک ټاک سټوډیو به کولاو کوي چې کله ټیک ټاک سټوډیو کولاو کوي نو تاسو دلته کتلی شئ دلته ټیک ټاک تاسو ټول انالیټکس درکوي ستاسو د اکاونټ په باره کې چې ستا داسې اکاونټ دی. نو په دې ټاپ رائټ کارنر کې دلته سیټینګ آپشن دی او په دې سیټینګ کې وګورم ما څومره آپشنې آن کړي دي 8 سیټینګ.
کس ټیک ټاک زما ویډیو د یو کمپنی خوښه شو هغه استعمالوي ما اجازه ورکړې چې استعمال کا کریشن انسپایریشن سیټینګ نور کریټرز دي که غواړي چې هغه ټیک ټاک پوي کې چې لکه تم داسې ویډیوګانې کوه په پښتو کې کوو سټوک ټیکنیکل ایجوکیشن څوک غواړي نو ټیک ټاک زما ویډیوګانې هغه په انسپایریشن کې ورولي چې د پشان ویډیوګانې کوه دا اجازه تم ټیک ټاک لور کوي دریم کې ویډیو ساوند کاپی رائټ زما دا ویډیو چې کم دا ټیک ټاک چې زکه پوسټ کوم ټیک ټاک کې چک چې دا ویډیو ته کاپی رائټ مسله نشته دی نو هغه ټیک ټاک ماته وایي چې دا کلیر ده دا پوسټ کنو هغه مسله هم او چې کم دا ډیسپلی دا خو بس کرنسی ده چې څنګه یې کوي ها ډیسپلی ان کریټر سپوټ لایټ دا ما اجازه ورکړې دي چې کله تاسو کریټر سرچ انسایټ ته لاړ شئ نو ټیک ټاک تاسو د زما ویډیوګانې کې دي شي په هغه انسپایریشن کې راولي موټیویشن لپاره چې دا کس هم په دې ټاپک او په دې ځای کې کار کوي نو تاسو هم په دغه په طریقه باندې کار کولای شئ دا چې کم څلور 15 سیټینګونه مې درته وښودل د دې نه علاوه هیڅ هم پکې مه کوئ دا هم نه دي ضروري خو که ته هغه موټیویشنل انسپایریشن د ټیک ټاک نه غواړې چې ټیک ټاک ته هغه موقع درکړي نو دغه سیټینګونه وکړئ باقي د دې نه علاوه ډېر زیات ضرورت ورته نشته دی ویډیو د ټولو ملګرو سره شیر کړئ لایک کول فالو کول مه هېروئ د ځان خیال ساتئ الله به امان